دغه جمعه چې کومې نیمګړتیاوې د دیوالو دا یو ورور په مرسته باندې پوره سو، الله د ټول حاجتونه پوره کړه. څنګه چې دا دیوالونه د ده په خښته پوره سو، الله د ټولې نیمګړتیاوې ختمې کړه، او الله دې د زړه مرادونه پوره کړه. یا د وطن خلکو لاس په کار شئ، دا ګړۍ راولئ په زړونو کې جذبې د خواخوږۍ، راولئ په زړونو کې جذبې د خواخوږۍ. یا د وطن خلکو لاس په کار شئ، دا ګړۍ راولئ په زړونو کې جذبې د خواخوږۍ، راولئ په زړونو کې جذبې د خواخوږۍ. غم باید چې وخورو د وطن د غریبۍ، تږي به اوبه غواړي او وږي به مړۍ، دغه جمعه چې کومې نیمګړتیاوې د دیوالو دا یو ورور په مرسته باندې پوره سو، الله د ټول حاجتونه پوره کړه. څنګه چې دا دیوالونه د ده په خښته پوره سو، الله د ټولې نیمګړتیاوې ختمې کړه، او الله دې د زړه مرادونه پوره کړه. او د ده مور او پلار وفات شوي دي، د هغې په باره کې غوښتنه کړې، الله د دې عزونه یو عزونه دله د مور او پلار پسې ورسې، او الله دې په دې دنیا د لاجونه یوازونه ورکړه. دا یوه یوه روپۍ ده، الله دې درته یو لک په یو په کروڑ بدله کړه. هر څوک چې دې کې مرسته کړه، الله دې اجونه یوازونه ورکړه. که څوک د مړو په خاطر یې کړه، د نورو کوم حاجتونه لري، الله دې ټول پوره کړه. مرستیاګانې الله دې شفا ورکړه، الله دې روغ کړه. ان شاء الله چې الله به دا څه دوکه الله به پوره کړي. دا د الله کور دی، دا داسې کار نه دی. د الله په کور کې څوک مرسته کړه، الله به عزونه یو عزونه ولا ورکړي. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو خوږو دوستانو. څو ورځې مخکې مې سره دې جومات یو بله ویډیو شریکه کړې وه، چې په هغې کې د جومات نه د باندې دغه کومه فنۍ چې وه د دې دیوالونه پاتې وو، د دې د خښته چې کومه تاسو سره مونږ یاده کړې وه چې خښته یې کمه ده، ورسره یې سیمټ کم و شګه نه وه. الحمدلله د یو با احساس او مسلمان ورو په مرسته چې هغه راته دا عرف څه واخیسته، هغې نه وروسته راته وویل چې زما مور او پلار وفات دي، دغه کومه صدقه چې ده دا دې الله وي زما مور او پلار پسې ورسئ. مونږ به مو ویو چې الله دې د مور او پلار او د دوی د مورو پسې ورسئ. تاسو مونږ ته دوستانو دعاګانې کوئ، کوم ورور چې دغه صدقه د زړه نه کړي او به یې ویل چې دا دې زما د مور او پلار پسې الله ثواب ورسئ. الله جل جلاله دې دغه صدقه د دوی د مورو او د مور او پلار پسې ورسئ. دوستانو دې نه مخکې چې کوم ورونه مونږ سره په دې جومات په شروع نه تر رسېدو پورې کومک او مرسته کړي، هغو ته هم دعاګانې غواړو. تاسو مونږ ته دعاګانې کوئ چې هغو د هغو مړو پسې دې الله ورسئ، او د ژوندوی دې هم صدقې، او الله دې مال حال او بچیانو کې برکت واچي. کوم ورور چې په دې کې مونږ سره او کوم ورونه مرسته کړي، څوک مریضان یې، الله دې روغ صحت نصیب کړي. انشاءالله د موبایل په خښوی لیدلی شئ چې کار روان دی، ورځ نیم وروسته به انشاءالله دا پاتې کار چې کوم دی هغه د جومات د دیوالونو د خښتې کار به انشاءالله سبا ناپلو به شروع کړي، او په ورځ دوو کې انشاءالله سر ته ورسېږي. نو تاسو ته اطمینان درکړو چې جومات ویډیو مونږ سره بیا لیدلی شئ، انشاءالله مکمل دیوالونه به سر ته ورسېږي. خو د جومات یوازې د لنټر یا د سرپنا کار پاتې دی، دغه ته ان شاء الله مونږه تصمیم نیولې دی. هغه ستاسو په مرسته، ستاسو په همکاري، کوم ورونه چې غواړي مونږ سره د جومات په لنټر کې کومک وکړي، عوام په یخېدو ده که اوس ونه شو، انشاء الله چې هوا لږ راخه ګرمه شي بیا به لنټر په واچو. د لنټر نه وروسته د دې پلستري دي همداسې جومات منځ کې پرسونه اچول غواړي. راځئ که څوک غواړي، ستاسو هغه مشران چې وفات شوي دي، هغې پسې صدقه کول غواړي، خیرات کول غواړي، راځئ. بهترینه صدقه ده، د الله کور دی، په دې کې مونږ سره خپله مرسته او کومک وکړئ. ستاسو د مورو پسې به انشاءالله دغه صدقه رسېږي چې تاسو په دې کې کومک وکړئ. راځئ صدقه پکې وکړئ، خپله برخه پکې واخلئ، د الله کور دی. انشاءالله د الله کور دی چې جوړ شو، مسلمانان به پکې عبادت کړي او تاسو به د اجرونو نه برخمنې. نور مو وخت نه نیسم، هر چېرته چې وایي ښه ده ودان اوسئ، په لوی الله مو سپارم. چې سرا ودری گو پمینا سنگ پسنگ، لاس ور کړو لوی دلو تا چې بیرته شیرا دنگ.
جوڑا باپ مینا کڑو یو کلی دنیا گئی راوالی پسڑنو کی جذبی دخواخو گئی راوالی پسڑنو کی جذبی دخواخو گئی ید وطن خلقو لاس پکار شیدہ گڑائی راوالی پسڑنو کی جذبی دخواخو گئی راوالی پسڑنو کی جذبی دخواخو گئی صوبہ مو پسوالی ولی ٹٹوی چاہتا لاس دالاس کا تڑا کی شیطری جوڑ بشی الماس لاری کا ور تیری شیل زڑنا دا احساس سیور باد منی شید ٹولو پسر پاس مخیتا بدر نشبیا توری ترگ مئی راوالی پسڑنو کی جذبی دخواخو گئی راوالی پسڑنو کی جذبی دخواخو گئی یادا